بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. په یو بل ویډیو کې تاسو سره حاضر یم. مونږ چې کوم سلسله شروع کړله د مارکیټ پلیسز د ایکسپلوریشن، نو پای کې نننې زموږ سره یو بل مارکیټ پلیس چې دا مونږ چې کوم دی ایکسپلور کول غواړو، د هغې نوم چې کوم دی پیپل فر آور دی. دا یو فریلانس مارکیټ پلیس دی. په دې کې هم چې کوم دی ته خپل سروسز چې کوم دی هغه سیل کولی شي یا چې کوم دی سروسز بای کولی شي. د ټولو مخکې د دې ساین اپ آپشن ګورو، نو ساین اپ ته تاسو راشئ. د ساین اپشن چې کوم دی بر تاسو ته سمپل ښکاري په اسانه باندې. اوس تاسو ته دوه اپشن دي چې یار آی وانټ ټو ورک ایز ا فریلانسر، کوم چې موږ غواړو چې یار پیسې وګټو، نو دا دی موږ له پکار دی چې د دې اپشن کلیک کړو. یا آی وانټ ټو هایر ا فریلانسر، پرس که تاسو د فریلانسر ضرورت دی ته دا کولی شئ. چې زه دا ومنو ما ته بیا هغې نه پس یو نوی اپشن چې کوم دی ښي. د هغې نه علاوه زه ساین اپ د خپل فیسبوک په ترو سره هم کولی شم. د دې نه علاوه چې کوم دی ساین اپ وت ایمیل په ترو هم چې کوم دی زه کولی شم. نو اوس ګورو په دې کې څه اکټیویټیز دي. نو په دې کې هم ډیفرنٹ کیټیګریز دي، مختلف کیټیګریز چې کوم دي په دې کې دي. دا دی ګوره لومبۍ کې په ټاپ چې کوم دی راغلی دی څه شي، زه بل ته راشم آل کیټیګریز ته. نو ما ته نوی دا کولاو شو بای ایکسپرټ فریلانسر. دا دی ګوره کنټینټ رایټینګ شو یا ایس ای او چې سرچ انجن اپټیمایزیشن دا د ویب سایټ د رینکینګ حوالې سره کیږي. کنټینټ رایټینګ باندې موږ مخکې هم خبرې کړې وې چې د کنټینټ رایټینګ هم یو ډېر زیات ښه ډیمانډ دی په فریلانسینګ کې. تاسو وګورئ دا پنځم مارکیټ پلیس دی او په دې کې چې کله هم موږ ګورو نو کنټینټ رایټینګ پکې خپل یو مقام دی. دې نه علاوه تاسو موږ په ټاپ سکلز کې ویلو چې یاره ټاپ سکلز ان د اینډ اف 21 ان د اینډ اف 2022 چې کوم دی پای کې ویب سایټ ډیزاینینګ هم دی یا ویب سایټ ډیولپمنټ دا لري. په هر مارکیټ پلیس چې کله موږ هم دا وکړو نو پای کې بل نه علاوه لوګو ډیزاینینګ دی، د علاوه وایس اوور دی. دا یو ډېر اهم نن سبا چې کوم ډیمانډ سکلز دي دی چې یاره ته د ټیکسټ باندې یا چا چې په هغه باندې خپل وایس چې کوم دی ریکارډ کولی شي. دا دی دې کې دې نه علاوه چې کوم دی دې کې دا کار کوي چې ته اکاونټ جوړوې نو هغه فری دا دی. سټارټ ناو فار فری، ګیټ میچ ود ایکسپرټ فریلانسرز اینڈ 24/7 یا in minutes. There are top freelancers. We have built a network of trusted freelancers we can depend on when we need something done. دا چې کوم دی یو دوی په خپل کمنټس کړي دي. نه علاوه د ایز اف کمیونیکیشن سیکیورټي پرووایډر، دا هم یو ډېر زیات ښه پلیټفارم دی د بګنرز لپاره چې کوم دی. دا ټولونه اهم دی. اوس براوز اینڈ بای ریډ پریفکسډ ډیزاین ریسپانسیو ایس ای او فرینډلی فاسټ لوډینګ ورډپریس ویب سایټ. پرس که دا یو پروجیکټ دی آفر دی. دا زه کلیک کوم چې دی کې څه ماته ښي. اچھا نو دا یو پروجیکټ ما اوپن کو. دا پروجیکټ ډسکرپشن دا وي چې هیډینګ دا چې ډیزاین ریسپانسیو ایس ای او فرینډلی اینڈ فاسټ لوډینګ ورډپریس ویب سایټ. ورډپریس ویب سایټ ویله پکار دی. دا د هغې ډسکرپشن دی. وٹ یو ګیټ ود دس آفر مینی بیک هیلو دیئر ہوپ یو آر ډوینګ ګوډ I am here, this is what you get in your web designing offer. دا ټول چې کوم دی د ډسکرپشن دی. ډیلیوري بیا د هغې چې کوم دی ایکسټرا پیمنټ هم تاسو دلته کولی شئ. دا خیر یو کس دی، دا خپل فریلانسر چې کوم دی یو فریلانسر دی هغه چې کوم دی ورکړلی نو تاسو کولی شئ ته دا اخیستی هم شي په $100 باندې دی بای کولی شي. خو یاره موږ خو په خپله چې کوم دی کار ګورو نو موږ بیا سرچ کولی شو چې ډیزاینینګ ته راشو. ټیک شوه او خپل سکل چې کوم دی دا دی. کیټیګریز ته تاسو وګورئ. کیټیګري پروګرامینګ اینډ کوډینګ شو، ډاټا ساینس اینډ انالیسس شو، ډاټا بیسز شو، سوشل میډیا ایپ شو. تاسو چې کوم دی فیسبوک په ترو سره چې کوم دی چاره ډیجیټل مارکیټینګ کولی شئ. نو په فریلانسینګ کې ډېر زیاته پیسه ده. نو تاسو په کار داسې موټیویشن لري خبرو نه زده کړئ او دوی په وجه باندې چې کوم دی زموږ د دې کورس مقصد صرف دا دی چې تاسو څه شی موټیویټ شئ او تاسو چې کوم دی خپل سکلز پالش کړئ او د هغې نه پس چې کوم دی ځان لپاره ریلیونټ مارکیټ پلیس چې کوم دی هغه وګورئ. دا کورس تاسو لپاره دی. تاسو په دې کې وګورئ دا ډیفرنٹ کیټیګریز دي. گیم ډیولپمنټ، ویب سایټ ډیولپمنټ او پس دا غټ سکلز دي. چې واړه واړه سکلز هم زده کولی شي لکه ګرافیک ډیزاینینګ شو، خلکو پای کې هم دی یا سوشل میډیا مارکیټینګ شو. مونږ پاکستاني قوم یا پښتانه چې کوم دي ټول زیات چې کوم دی دغه یوز کو سوشل میډیا. هغه صرف د لوډینګ لپاره ویډیو دا فني ویډیو دی د کتو لپاره. نو مونږ د سوشل میډیا نه هم پیدا اخیستی شو. په دې باندې چې کوم دی هم فریلانسینګ کولی شو. زموږ په خپل یو ملګری دی هغه سوشل میډیا مارکیټینګ کی او هغه چې کوم ډېر زیاتې په خپله به یې ترو باندې پیسې ګټي. نو تاسو د سوشل میډیا
دا د سوشل میډیا سټریټجي، سوشل میډیا مانیټرینګ، سوشل میډیا بک مارکینګ، سوشل میډیا انالیسز، دا ټول تاسو چې کوم دی کولی شئ. سوشل میډیا اسسټنس، فیسبوک مارکیټینګ، دا څومره ښه سکلز دي. دا سکلز تاسو سافټ سکل دي، سمال سکلز دي، د دې په تھرو باندې تاسو کولی شئ. نو پیپل پر اور چې کوم دی دا یو ډېر زیات ښه مارکیټ پلیس دی د بګنر لپاره دی. په دې کې د خپل اکاونټ جوړ کړئ او خپل چې کوم دی دا وکړئ. دا د ویډیو اینډ فوټو ایمیجز بیا به ووایو په دې کې څه دا ډفرنٹ کیټګریز دي. دا سروسز ته په دې باندې ورکولی شئ. دا یو ډېر زیات ښه فنکشنل چې کوم دی ورډپریس فریلانس مارکیټ پلیس دی. د دې په ذریعه باندې پیپل پر اور نو ته سرچ کولی شئ. دا د خپل سروسز دی ښه دغه دی ښه رینکینګ کې د دې چې کوم دی راځي. موږ ول آپشن وګورو فریلانسر په دې حوالې سره څه وي. نو دا د ته فرض کړه لاګین فارم، نو دا موږ چې وخت څنګه ووایو وانټ ټو ورک